كتون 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 موجود يم با جيلم كي جيلم كي او كيلر كيلر او تاس اكيد مو تاس بيد فيلمونو كتير كتلي بي ديزي كي شوتينج كي مختلف زين نخلق راضي ده بار ملكو نخلق كم راضي ده كي اكثر شوتينج كوي دا يو تاريخي مقام دي تاريخي زي دي ولكي كي دا چي پخواني كم باچا يانو پاي كي چي كم دي شيرشاه سوري دا غا چي كم دا كيلر دا ودا اغا ساده كړي وا او چي كلا با اغا دل تکي نو دل تکي به وي چي كلا بچنګونه کېدل نو د دې زینو نو کېدل مطلب بون سبا چې کوم جنگ کیږي نو په بارډر باندې کیږي او مخکې بچ په خوان چې کوم جنگونو د بچانو ترمنځ آب وي چې کیلو نه کېدل یو کلی نه دبل کې نه باندې مطلب دغه جنگونو باندې په دې بچای باندې د دې خلکو دا مینه ده او ډېر خسته زیات دی ډېر یو خپل تاریخ لري او ډېر خسته زیات زبردست دی دلته خلک راځي او لرې ځینې خلک راځي څوک شوټینګ فلمونه جوړوي څوک څه کوي او ډېر خلک دي زمونږ پښتانه ځکه چې دا دی چې کوم دی دا په پنجاب کې دی په جیلم کې دی نو ډېر خلک ووي تر دې معلومات نه وي دا د یو خپل تاریخ نه دی یو خپل تاریخي قلعه ده او ډېر اوږده ده تقریبا دا 20 کیلومتره کې چې کوم دی دا پرته ده دا قلعه ډېر اوږده ده د دې خلکو وینا مطابق چې دا ډېر اوږده ده او دلته ډېر زیات خلک راځي چې کوم قیمتي شی نه دي کوم قیمتي سامان دی پکې د پخوانی چې کوم بچایانو د هغې کوم سامان دی پکې د سرو دیګونه پکې راوتي دي د سرو چې کوم مکمل سامان دی پکې هغه چې کوم دی هغه اوس بند دی تاله کړي دغه دی ځکه چې دا صرف په اختر کې کلا وي په 14 اگست کې کلا وي او دغه وجه چې کوم هغې ته تالی وخت دی خو ډېر ښایسته دی در موږ تاسو ته نه شو ښودلی ځکه چې هغه هغې ته تالی لګېدل دي انشاءالله نور چې کومه کیله ده هغه موږ تاسو ته مکمل ښایو چېرته مو ځئ نو موږ سره اوسو دروازې نشته دي چې کومې قیمتي دروازې دي یا کومې قیمتي کمپنۍ دغه ته مکمل نشته دي حکومت نشته دي بل چاته نه نشته نو لاول خو دې پکار راکوم چې پنجاب حکومت دي چې دې باندې نشته نور هم کړی وي او دوی له نور هم خسته کړی وي ځکه چې دې ته ډېر خلک راځي سې نه ډېر لري ځینې ناراضي نو تاسو ته کدای شي دای کړکۍ دې تر سي تیس دي او دغه دروازې دي دغه هم کم دي ار سي تیس دي نو حکومت ته پکار چې په دې کې لګین نشته کوم کې او دې ته ښه خلک راځي ډېر لوی نه خلک راځي شوټینګ پکې دي په قاعده مونږ ته کوم قتل او دې یو ښه څه دې سیل د فار نو ټول چې کوم زمونږ ورونه دي خو چې چکر راځي کې راځي له خبر په طوفان ډېر لوی دي چې دا پنجاب او پنجاب کې به جیلم دي نو هغه ته پکا دې د کرش دې چې کوم دی ولوت خاص کې ویډیوګانې جوړې کی او دنیا ته خو چې آیا زمونږ عمل کې دا نه کېستې نه ډېر شته مونږ سره ان شاء الله نو چې کوم ځای دي پانسي ګارد دي جیل خانه دا او نور چکم زین دی انشاءاللہ وطا اختم خواهی و منصر دی تاسو کتل موږ
غردن نو دا چې کوم دی دا جیل دی دا چې کوم په خوای بچان دا لغی جیل دی انت به کوم کې دی نو چې بس ګناو کوله چې الزام مترغی انت کې کې کول په خپل دنه نه مګوري یو خستن الزام یا خست سیستم چې نن وخت په پاکستان کې نشته او دې چې موږ به افسوس خبر ده چې حکومت به کار نه کړو په دې چې کوم کې دی اگر جو ولے دی نو پکال شو دی مانی کال شی یو پرستا زی دی ټول مګو زما در پات شو بھومی او چکر نزی نزی د خامخه په کار راځي د تاریخ مقابل